پر رمضان کی د غریب خلکو نادار خلکو ناچار خلکو دای خصوصی خیال وساتئ خاص کر په دې حالاتو کې چې په دې حالاتو کې لاک ډاون دی په ټول ملک کې کاروباري مراکز بندي دکانونه بندي تجارت چې کوم دی هغه بند دی کم خلک چې غریب خلک وو او سحر باغی لاړ تیاړی لا مازیګر باغی ته یو 500,000 روپۍ میلاو شوې نو په هغې باندې به د خپل کور خلکو دپاره د خپل بچو دپاره وړه وریجې ټماټر الوګان وغیره واغستل نن هغه شی هم بند دی په دغه غریبانانو باندې نو مخکې خو به هغې دیاړي وکړه اوس دغه غریب خلک په انتظار باندې دی او دا غریب خلک په دې سوچ او فکر کې واقع دي چې په رمضان کې به خپل بچو دپاره زه څه کوم رمضان کې په روژه ماتي په ټیم کې به زه کور ته څه راوړم د خپلو بچو له دا خلک به کوي څه نو ډېر سرمایهدار خلک شته دی ډېر مالداره خلک شته دی چې هیڅ طرح پیسې ورسره دي یوازې د خپل ځان احساس مه راخله د خپل ملک او د خپلې علاقې د غریب د هغې د لږ لږ احساس هم وکړه یوازې دا مه یوه چې زما بچي دي یوازې دا مه وایه چې روژه ما نیولې ده بلکې دا بچي د غریب سړي هم شته دی او دغه روژه غریب سړی هم نیسي نو که ستا په 2 روټو باندې کار کیږي نو 1 روټۍ خیر دی د ګاونډ ته ولېږه 1 روټۍ د غریب له ورکړه د هغې پیسې غریب له ورکړه دا غریب به څه کوي او دا ورته یقینا وایم چې خاص کر په دې حالاتو کې چې اوس کوم حالات دي په دې کې به څه کال ډېر غریبانان خلک هی به د روژه ماتي په ټیم کې دې ورته ګوري چې څوک به څه خوراک راوړي که را به نه وړي ماله به څوک پیسې راکړي چې زه پې خپلو بچو له څه رزق وغیره والم کوه به نه لمه او حالات خو ستاسو مخې ته دغه دي زه د کم غریب خبره وکم زه د هغه غریب خبره وکم چې کوم 6 ورځې او 8 ورځې په دې بوزه کې د رمضان نه غیر دا په کور کې 6 او 7 ورځې پخلی نه دی شوی که زه د هغه غریب خبره وکمه سوشل میډیا باندې به تاسو کتلی وي دا غریبې ښځې خبره زه وکمه چې دای ماشومان ناست دي او د هغې ماشومه جینۍ چې تقریبا د 9 سال یا د 10 سال ماشومه ده هغه وایي زه به د هلکانو جامې واغوندم زه به په هوټل کې کار کوم چې د خپل مور له او د خپلو وړو بچو دپاره زه رزق پیدا کړم زه د کم غریب خبره وکمه او نن زموږ خلکو ټول ځان نانګاره کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا فرمایلي وو هغه سړی مؤمن نه دی چې کوم سړی ځان له په مړه خېټه باندې شپه تېره کړي او خوا کې ګاونډي په نار باندې شپه تېره کړي هغه سړی خو مؤمن نه دی انما المؤمنون كجسد واحد ان اشتكى بعضه اشتكى كله د ټولو مؤمنانو مثال خو د یو بدن غوندې حیثیت لري که بعض حصه هغه درد کوي تمام بدن درد کوي او دغه پریشانوي پکار دا چې موږ د هر غریب په پریشانۍ باندې پریشانه شو نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی من فطر صائما فله مثل اجره چا چې روژهدار ته روژه ماتې ورکړو د هغه دپاره به دومره ثواب وي څومره چې د روژه پخپله نیولې ده دا مو یو چې ما صرف خوراک سکاک ورکړو بس ختمه شوه نه که تا 10 کسانو له روژه ماتې واغستو نو تا تر 11 روژو ثواب میلاویږي یو د خپلې روژې او 10 د نورو خلکو د روژو دومره فایده نن راشي زما وروڼو دا مال زموږ سراسر یې دې نه فایده والی دا مال ختمېدو واله دی دا ژوند ختمېدو واله دی نن چې کوم وبا په دې ملک کې راغلی په ټوله دنیا کې راغلی ده ډېر مالداره خلک دا یې مالونه واغسته او تش لاس یې ولېږل نن راشئ دغه مال یې مخکې نه یې ولېږئ موږ پسې وروسته روان یو نو انشاءالله تعالی فایدې به ډېرې میلاو شي نو د غریبانو خصوصا اهتمام په دې کې وکړئ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا